نبی علیہ السلام دا والد محترم نم عبداللہ او دا والد محترم نم آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ پا مکہ مکرمہ کے دا یو بہترین خاندان سرا دا غی تعلقو چی غیت بنو زہرہ قبیلہ وے او دا بی بی آمینه دا پلار نم وحبو او دا تر نم وحیبو او دا دا خپل تر پا تربیت کے وح عبداللہ مطالق دیر زیاد رشتے رات لے او خلقو پا خپل دا غختنا کولا چی زمون لور یا زمون خور دادی دا عبداللہ پا نکاہ کے راشی دا جمعیانو دا پیشن گوئے کرے وے دا عبد المطلب متعلق او دا عبداللہ سے متعلق چی دا دا پاولاد کے بعد آخر زمانے پیغمبر پیدا کی گئے لیکن دا دی دا ارچہ دا خوخی چخپل بچیل پا یو خنہ سب کے او دا یو اخیار بی بی او خشت بی بی سر نکو کی نو دا عبد المطلب دا خواہشو چیز دا دی بی بی آمینے سر دا دی خپل ری دا عبداللہ نکو کم او مغسیو شوا بی بی آمینہ دا وحب لور دا وحیب دا تر پا تربیت کی وا دیو غختلا تر ور تا ورکلا کل چی نکالت لنو دی وقت دا عبداللہ دا حضور پاک دا والد محترم عمر اولس کالا دے تقریبا نو دا با قانونو چی نکال باشوا نو اغا زمانہ کی دا رواجو نو دا نکاوالا کم ظلمی چی باو دا با دری یا سلورش پی دا دا اغا خزی پا کور کے کولے تیرولے بے دا دا اغوی یو رسمو او یو رواجو او عجیبہ دا سیوشوا چی دا نبی علیہ السلام دا مور بی بی دا ترلور دا دی وحیب لور اغا عبد المطلب زان لو غختا اغی پی رضا شو زکا ما تیر جمعہ در تپورا دا عبد المطلب تاریخ ذکر کردے تقریبا نو چی دی کل نکال اتلل دا عبداللہ اور پس شاعت پلارا ور روانو نو پا مکم و کرمک یو یہودان خزاوا او سو کوئی کاہیناوا نو دوالا با ومبا یہودان و ام دیا کہانت دا علم ورسرو نو دا اتفاقا پلارا باندی ولاراوا نو عبداللہ سے بھی اولی دا نو چی دیئے سنگا اولی دا نو دلے دعوت ورک دا گنا چی منکر راشا نو عبداللہ و تینکارو کو او یو دو شیرونے و تو ایمانے دادا چی حلال خلق او پاک خلق گناہ نکے او پاک خلق دا خپل زان دا پارا دا پاکو انتخاب کئے دا سی یو دو شیرونے و توی او زا گناہ نکم ناروان نکم او عبداللہ سبتے نیختیر شو عبد المطلب زان سر کسان بو تلیو دی مخ کی تلیو او دا بی بی آمینے سر دا عبداللہ سیب نکا اکلا او کم چی دا بی بی آمینے ترو وہ ہے دا اغلور سر اخپل نکا اکلا دوارا نکاہو نا پا یو روزشو نو دا دی دا زون رسم مطابق عبداللہ دریش پی دا دا سخر پا کور باندے تیرکلے دا دا غی رسمو دا نکانا پس بدا پاتے کے دل نو چی دریر وزی پس پلارا دا عبداللہ را روان دے نو اغا خزا چی مخ کی پتلو کی دا گناہ دعوت ورکلیو اغا ورطا دروازہ کی والا روان نو عبداللہ لیواز ورکل نو چی عبداللہ تے او کتلوی چتا تلیوی ویزت تلیو او دا وحب لور دا آمینی سرمی نکاو شوا وی خاق وکی دا ویزه سپلی تا خزنیم گوری او نز زناکار خزنیم تو چی پلارت لین استاپ دی تندی که ما دا آخر زمانه دا پیغمبر رانا
سیکړه د خپل کهانت او د خپل علم په بنیاد. ما ستا تندی معلوم که چې په دې تندی کې یو داسې نورانیت او رڼا پرته ده چې هغه نورانیت او رڼا به د آخرې زمانې د پیغمبر په شکل کې پیدا کیږي. نو ما وی چې دا رڼا به تا نه زه ځان ته راکاږم او دا د آخرې زمانې پیغمبر به زمانه پیدا شي. خو اوس مې د زناکاره نه یم، دا مې دې له دا دعوت ترکه. خو اوس هغه رڼا ستا نه د وهب لور آمنې راښکلې ده، ضرورت مې دته نشته. هغه وی زم گناه نکوم. د نبی علیه السلام د پیدایش نه مخکې داسې نخې نښانې زلنده ښکارېدې. څه درته ما تېره جمعه ویلې دي. بی بی آمنه وای د حضور پاک والده محترمه وی په ښځو باندې چې د حمل په زمانه کې د امید په زمانه کې کوم تکلیف تېرېږي، وی ما دا تکلیف نه دی محسوس کړی، نه مې بوج محسوس کړی دی، نه مې درونوالی محسوس کړی دی او نه ماته څه تکلیف رسېدلی دی. او وی داسې عجیبه زمانه وه چې یو ځل زه په کټ کې خوب د شپې نه راته اوړېدم راوړېدم، نو ما یو غیبی سړي نه یو غیبي آواز واورېد. وی هغه سړی ما ته وایي چې ای آمنې، ته څه خبرې چې ستا په ګېډه د دې امت سردار پروت دی او دا الک چې پیدا شي دله به نوم محمد اږدی ګورې صلی الله علیه وسلم. او چې پیدا شي نو یو دم به پی چې هغه دم یې مراته وخاو. سیرت ابن هشام کې شته دا واقعه: اعیذه بالواحد من شر کل حاسد، اعیذه بالواحد من شر کل حاسد، چې دا یو الله په نوم دی الک لزه پناه غواړم دا الله په نوم د شر د هر حاسد نه، چې د حاسدانو د شر نه خدای پاک محفوظ کی. او عجیبه دا وه چې په دغه زمانه کې په مکه مکرمه کې قاتو مکه کې خواسم وادن غیر زی زرعین دشت او خشک علاقه ده، خو بیا من په دې غرونو باندې دا د غر دا واړه واړه بوټي کېدل او کبلې به پکې زرغونېدلې، نو خلکو به سارو لته ګیا ورکوله. نو د سارو ګیاګانې مایاګانې نه وې، باران بند شوی. او چې کله د نبی علیه السلام زما امید پیدا شو د حضور پاک متعلق، نو یې مکه مکرمه کې خدای فراخ سالی پیدا کړه، بارانونه وشو او په غرونو او په دشتو ګیاګانې زرغونې شوې او د خلکو د ګډو چیلو او د اوښانو غولاندې د پیو نه ډکې شوې او د خلکو څاروي د وازګو نه ډک شو. وی قسم دې زه پوهېدم چې دا د ما د دې بچي برکات دی چې لا دنیا ته دی تشریف نه دی راوړې، لا پیدا شوي نه دي او په مکه مکرمه کې خدای پاک فراخ سالی پیدا کړه. بیا د پیدایش په وخت کې چې دی کله پیدا کېده، نو ناشنا حالات او واقعات څرګند شوي دي. عبدالمطلب وی ما یو خوب ولید، وی زم لاسته ما زما د شان یو زنځیر اوچت شو او هغه زنځیر تا اسمان سره ولګېد، یو سر یې زما په دې شا پروت دی او بل اسمان سره ولګېد. او وینا ګانا هغه زنځیر په اونه بدل شو او اونه ته جوړه شو او د هغې اونې خرامونه پیدا شو او په خرامونو کې سانګې جوړې شي او په سانګو کې میوې جوړ شي. وی ډېر خلک راځي چې دا اونه کټ کی، خو یو خشته لږ دی خوبصورت هغه ته خلک منې کوي، څوک ورته نږدې نه پرېږدي. نو وی په دې اونه کې چې کومې میوې وې، نو ما لاس اوچت که چې زم ته یو میوه راوشو کوم، خو زما لاس نه ور رسېده، زه به زما لاس به واپس را پرېوت. وی دې کې راویښ شوم. نو دا هغه زمانې چې کوم کاهنان و عالمانو دا هغې نه مې د دې خوب تعبیر وغوښت، هغې وی ستا د شانه به د آخرې زمانې پیغمبر خدای پیدا کوي او دا هغه دا سانګې د هدایت او دا میوې د هدایت دا به په دنیا کې خورېږي او خلک به ته فایدې اخلي. او څوک به مخالفت کوي، راضي چې دا اونه کټ کی مخالفت به کوي، خو خدای به د خلکو د مخالفت نه محفوظ ساتي. وی تیغه میوې ته ونه رسېدی، نو دا هغه د نبوت زمانې نه به ته مخکې مرې. وی دا تعبیر ما ته ملو شو.
او چه کله حضور پاک مبارک پیدا کید نو عبد المطلب سے پخپلا وی وی ز بیت اللہ سره خوا کې ناستم وی دا بیت اللہ دا دیوالونه د زمکه لرالل او بیا وچت شو او سمره چې په مکه مکرمه کې غټ غټ بوتانو نو دا به په زمکه پریوته دل دا مکه غټ کافران وی وی په دغه شپه زمونږ یو غټه بوتخانه او پاره کې بوتانو او چې کم غټ بوتونو په زمکه پریوت وی مونږ بیا نیخ کوم وی بیا پز مکا پریوت وی مون بیا نیخ کا نو بیا پز مکا پریوت نو بیا نیخ کا وی مون کی او کس وی چه ارس چل دی خو پدیش پس ناشنا کار شوی دی دا نبی علیہ السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دیوی تقریبا دا شپگو وو کالوم دا وقت کی دا شپگو وو کالو وی یو یهودی آوازو کو او چغ اکڑیغا یهودی چه دا آخر زمانه دا پیغمبر ستارو چه تشوی دا او دا اغا تیم دا چه دیر تیم که دا آخر زمانه پیغمبر دنیا تا تشریف راو لده او عرب هم پتاسو که پیدا شوی دا اوی پا جالا شو می چه جالی ولی کاکا جی وی جالم پا دی چه منگوی دا منقبت با بنی اسرائیلو تا ملوشی زمون قوم تا و دا منقبت زمون دا قوم بنی اسرائیلو نا دا مکی عربو تا منتقل شو وی چه مونگ معلومات واغشتل نو دغا وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف رو او مور بی بیوی وی دا پیدایش پا درد اس قسم تکلیف پوی شوی نیم او یو ناشنا رانا میولی دل او دا اغی رانا ما تا خدای پاک شام و بسرو خول او مشور خبر دا دیرو کتابون لکلی دا چه دا فارس کم آتش کده و اخو مجوسیانو ارتا بی عبادت کو زرو کالو که اغا نو مړه شوی دکا غیبه پکی خپل تیل اچول او دا بلول انتظام بیکا وغیتا بکسان ناسو چی دا مړه نشی او ای پا دقا تیم دا غوی اغا تشکده چی دا غی اغا کم مرکزی عبادت خانه و اغا وره مړه شو او دا کسرا دا غط مانینا غط غط تیگی رو غرده دلی ناغا کاهنان را غختل وی زمار دی مانه بانی بیگال زنزل را علا او تیگی تی رو لقید رو غرده دلی دا سب جکی دیشی ال تیتلا را علا چه دا فارس کاتش کدا اغم را شوی دا سب جدا ناغیلم نجومیان و کاهنان و خبر ورک چه پده تیم پده شپا پده وقت نبی آخر زمان دنیا تا تشریف را را لده جناتو دا پیریان ببر آسمان تا خطه دل دا خدای پا آسمان بند کلل ناغیم پلو کاهنانو او جادگرو لیتلاعات ورکلن چه سنوی معامله پی خشوی دا زمون بر دا آسمان تلل بند شوی دی و من شوی دی بهر کیف چه کلا پیدا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور بی بیه وی وی عجیبه کیفیتو چه دی پیدا شو نوی دا آسمان تا گتنی ولی وی لا ماشوم دے واسمان تے گتنی ولی دا او مشور خدا دا چی پا دولسم دا ربیع الاول دنیا تا تشریف راونے دے لیکن کم محققین چی دی تاریخ دانان او دا سیرت لیکن کے اگوی چی کم تحقیقات کردی دی نو دا تاریخ ٹک ندی زکا پدی دا طول علمو اتفاق تے چی روز دا گل وا دا گل دا روز دینا زیادا بختا ورد دا حضور پاک پیدائش دا گل پر ورد او مدینه منوری تا چه هجرت شو مدینه شریفی تا او رسی دام دا گل روز وا او وحی چه نبی علیه السلام تا نازل شبیر دام دا گل روز دا نیوزل دا نبی علیه السلام مبارک نچا دا گل در روزی تپوسو که دا روجه وی سیب کده دا گل پر روز روجه و نسم دا دی روجه سفزیلت تی نو حضور پاکو فرمای وی دا گل پر روز پیدا شبیب او دا گل پر روز ما لوحی را غلی دا نوی دا گل روز خودی را مبارک و بختور روز دا مسلم شریف کی حدیث تے او یو حدیث کی راضی چه نبی علیہ السلام با دا گل پر از عمومن رو جنی ولا دا گل پر روز باندی نو دا گل روز دا بختور روز درونو روز دا گل و میاش دا ربیع الاول و نو چه دا گل روز او دا ربیع الاول دا میاش دوی ساب کئی او دا اصحاب الفیل چه تیر جمعه می قصه کرده و دا غی دا حلاکت پنزو سرد تیر شوی می نو دیوی چی دا دولسم نجوڑے گی پا دا غا کال دولسم دا کی دینشی نو سوک اتم دا ربیع الاول یادائی خو زیاد تر محققین نهم دا ربیع الاول یادائی او دا اپریل میاشوا
او سوک شلم یادی او سوک دوشتم تاریخ یادی 22 اپریل او دا سحر شل منٹا دا پاس سلور بجے پاغا گلے نوی پاغا زمانہ کی خدا دوی دا منٹون منٹونی سابو نکڑی دی چی پاغا روز دا نبی علیہ السلام دا پیدائش تیم سو سبا خطلیو او نور تا خطو تا لادیر تیم پاتیو نو اگوی چی ساب کردی دا شل منٹا دا پاس سلور بجے تقریبا جوڑے دلی چی سنگ پیدا شو عبد المطلب خدا ناشنا واقعو لی دلا نظر راغی دا خپل زوی کورتا دا عبداللہ صاحب کورتا او چی سنگ راغی نو تپوسیو کاغتا خودی انگور پتاوا وی دا معشوم خودی پاک پیدا کرده وی شا بزری ٹکلا که انگا اوما لے راکا نو عبد المطلب تی پلاس که واغشتا او اوچا تی کولار وی دا پدل انبی دا بیت اللہ تواف کن نو دا بیت اللہ نی پی توافو کن والد محترم دا پیدایش نمخ کی وفات شیو زکا چیغا پی او تجارتی سفر که تلیو مدینه منوره تا او پا مدینه منوره که داغا ما ماخیل خو مدینه منوره کیو ما تیر جمعه در تویلیو که دا حاشم خدا دا عبد المطلب مور دا دا مدینه منوره و سلمه نمو نو دا دی التا و بیمار شو پا بیماره که بیا وفات شو او پا مدینه منوره که دفنم شو نو عبد المطلب تا چه پتاو لگه دا نو آغای وره گردیز معلومات کم نو رده یو زیو حارسی نو میغیو لگه مدینه تا ویتا بچه لال شو مال معلومات والا دا قافلی والا خوی چه عبدالله وفات شوی دی اچه لال و معلومات واقشتل آغی و تاوی آو عبدالله وفات شوی دی او منگه دا بیماره لاجه منکه خو جول نشو او بیا عبدل تا پا مدینه شریفه که دفن کرده وی نو دا اول لسو کالو پا عمر که دا حضور پاک والد سب واده کرده و او دا تل لسو کالو پا عمر که تقریبا وفات شوه ده نو حضور پاک دا پلار دا وفات نه پس الله دنیا تراو لیگ دیکی او حکمت تیغا در تلک سات پس وی روم بی پی والا خپل مور ورکل بی بی آمینه او بیا دا ابو لہب یو وینزا و سویبا اغی والی او سور وزی پیور کرل او ابو لہب دا نبی علیہ السلام ترو دی سویبی ابو لہب تا زیر مور کر چی مبارک تیش استاد غمر رو عبداللہ زوی پیدا شوی دی نو ابو لہب دا نبی علیہ السلام دا پیدایش پا خوشحالے کے اغا سویبا زاد اکلا وی تا مال دا مر رور دا زوی دا پیدایش خبر راکا نو پا دی خوشحالے که میں ازاد اکلے نو پا بخاری شریف کے یو ٹک امام بخاری رحمت اللہ علیہ ذکر کرلی دی ناشنا چے بولہب چا پا خوب کیو لی دا وی سا حال دے دی وی دیر خطرناک حال میں دے دیر دا خدا پا عذاب کی پروت دیم شر حال میں دے ذکر دا پیغمبر علیہ السلام لوی دشمن لنبے دیم او پا نبی علیہ السلام دا کانی غزار لنبی دے ابو لہب کرلے دے وی دیر خراب حال میں دے و شر حال میں دے خوئی چی ما نبی علیہ السلام دا پیدائش پا خوشحالے کی سویبا ازاد کرلے چی غی مال اطلاع راکلا وی دا غی پا سبب اللہ زما پا دے قطع گتا کی پی پیدا کئی نوی اغاز دلتا کی روان اغاز دلتا اس کم نو دا دا حضور پاک لوی شان دے گوارے دلتا بازی دا من طالبان یو سوال کئی وی دا کافر متعلق و قرآن شریف کی راضی چی لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون چی کافر تا با پا عذاب کی تخفیف نرازی عذاب با تاسانی گی نا پا جہنم کی او نا با لخد محلت ور کی نو دا دتا دا سانتیا ولی رالا چی دا پی پا دوزخ کس کی نا دا اغا پایو فیدا غتا نمیلاوی گی دا جهنم خودم را تیز تاو دی چه دا خلا دا گوتی پوٹی گونده پی دی چه بالتی پاکی وروا چه لا دا بالتی نا بنی جدا شوی چه الو تی بای دل فیده نور کئی خود نبی علیہ السلام لی شانت معلومه گی او اغل افسوس ور کئی چه نیک بخت صرف داغا پا پیدایش دی خوشحالی کری نا نو گوتا که دی پی پیدایشی که ایمان دی پیراوڑی ونو چه سمرا دا پایو چینو که با پا جنت که پروتو دی نو سویبی ولی او سور وزی پیور کلل اگه دا ابو لہب وینزی نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام دا بی بی حلیمی پا قسمت ورنسا
دا پتوائف کے بنو سعد یو خاندان دے التو سے دلا او دا بانڈو دا توائف آب و ہوا ڈیر مزیدار وسم دا توائف آب و ہوا ڈیر خشتنا ڈیر کل میوی پکی کی گی او ڈیر خشتا آلہ سبزے پکی کی گی او یخ وطن دی مزیدار آلہ مکی مکرمین بار یو غر دی دا غر نشات تقریبا سو کلومیٹر لگ بگ بتوائف رازی نو دا غز خد بکال کی اوزل رات لی او پا مکہ کی بے معشومان قتل چچا معشوم پیدا شوی چی منگے زان سر یو سو تربیتی ولو کو دیان باوے نو اغی کی بداغیم فیدا وا او دا مکی دا خلقم دا یو رسم و رواجو چی خپل معشومان بے باندے تلے گل زکا اغی باوے وی دا شہری خلقو دا شہر آب و ہوا ٹکنی او دا باندے آب و ہوا مزیدار ہے او بیم خشتی ہوای مزیدار ہے او دا باندو جب عربی اصلی وی او شہر تخار تا ہو ارق اسم خلق رازی نو جب گڑا وڑا شوی نو خلقو بخپل ما شمان ورک لغی بولا پالل او دی بولا پیسے ورک وانا نو بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی وی دقا سے دا طائف دا بنو سعد زمون خزل آرے زنانا چی دو دا اللہ ما شمان گورو چی منگی او ساتو پیسے پیو گٹلو وی چرالو پا مکہ کے معلومات کول نو وی زما چې څومره مرګری راغلی وي ارې مرګری ته یو ماشوم میلاو شو او وی پیغمبر علیه السلام ته چا غاړه نه خونده خلکو به وی دې کور کې م یو ماشوم پیدا شوی دی یو اتر ورځې مخکې نو چې رابل هلته پوست بیې وکړ نو وی د پلار نشته دا یتیم دی د پیدایش نه مخکې پلار وفات شوی دی نو وی چې هغه ښځو به ورته غاړه نه خونده چې دا یتیم دی نو مونږ له به سره کي پلار یې نشته نو مونږ له به سره کي وی ډیر خزو په چکرو لگا او خودی چام قبول نک وی زم پړون بی زل عالم چې تپوس میو کا وی چې پلارې د پیدائش نو مخ کې وفات ته وی ما وی چې دا ماشوم نورم ما له بسرا کی څه پیسې برا کی خو ما نور خ مرګرو ته ماشوم میلاو شو او ما ته میلاو نشو نو مې چې تش ازم نو زه دا ماشوم به خیر ځان سره بوزم نور عالم او نبی علیہ السلام مبارک دا معشوم میزان سر اوچت که چه تش نشم تلی ویز ما تسپتا وا چه دا خو پا دنیا کی واقعی یتیم دی خو دا خدای پنیز دا یولوی مقام و مرتبه خاون دی وی ما چی دی سنگ اوچت که او ما خپلی سینه تا واچو گسی سینه تا لکه دا ما خپل بچه مو نوی دا دا ما گس سینه ناغشتلا جللی نو ما زر دی بلی سینه تا که نوی زما خی سینه وارشتا او گس سینه زما غبل بچی تا جوا او چی پلارت لو نو پا کم قچرا چی ما سورلی کلی وا نوی دیر لاغیر وا او دیر تپا وا او ای ما با شلل او قافله که سفر نشو کولی رست رستو با که دلا او ای چی ما نبی علیہ السلام مبارک غیق که واغشتا و پا اغا قچر ساروی مانده سور شم وی قسم ده چی ده ما ساروی ده نور و سارو نمخ که روانو نوی ما تا ده قافلی خلق وی چی حلیمی دو ما اغا ساروی ده کدا ده مکه که بدل که وی می چی لده ام اغا ساروی ده خو ما لخده یو برکتی ما شم پا لانسران کرنه وی قسم ده چی ده ما پسینه که دم را پی پیدا شو چی نبی علیہ السلام بم مور شو ده ما خپل بچه بم مورو او زمون په علاقه کې په دغه زمانه کې قات او قات گیاګانې نه وي نو زما ګډ چیلې او سارو چې زما بچو سره له بوتلل نو ما خام به مال راتلل وی زما ساروی سر بشو غلاندې به د پیو ډکې وي او ی خلکو به خپلو غلامانو ته بچو ته وي چې تاسو ساروی نار راولې او د حلیمې ساروی مال راځي دا ولې هغې سره یو ځای د هغې سارو سره ساروی سره وی وی بیا به خلکو زما سارو سره یو ځای ساروی سرول خو بیا به هم د خلکو ساروی نار راتلل او زما ساروی به ماړه راتلل او غلان دې به یې د پیو ډکې وی وی قسم دې ما د پیغمبر علیه السلام مبارک په بوتلو په دغه سور وځې کې دننه دننه د هغه برکتونه محسوس کړي دي او ما لیدلی دي او وی ما به دې کله د خپلې بلې سینې ته واچو د پیو د پاره نو یې نبی علیه السلام په ماشوموالي کې هم ډېر انصافدار و وی د هغه خپل بل رور پی ته به د خوله نه اچول هغه به یې نه راول هغه خپله سینه به یې راودل هغه بله به یې نه راودل او عجیبه ناشنا ټکې سیرت ابن هشام کې شته او په مستد احمد کې هم شته او نورو علماو هم لیکلي دي چې نبی علیه السلام مبارک به ما دې پس موږ ورته اورڼې وایو که نه
ماشوم نہ چھ کمنوں بے ٹکڑا تا وے وے ماں بپونے کی دیوا چو نو ماشومان خلتے وے چھ ویس پڑے او زان نا ٹکڑا غرزے وے یقینو کہ چھ ماں بدی پونے کی واچو او ز برالم وے دد نور وجود کے بخکار شوی خود نامن لاند عورت پر دا ہمیشہ پٹو فرشتے بے حفاظت کا نبی علیہ السلام مبارک وی زرزر بلوی دا پا میاش کی دافتی برابر چی بل ما شو مفتا که سمرا نشنو ما کئی دی با پا روس که غسی نشنو ما کل او چی بل ما شو میاش کی سمرا لویگی افتا که با غسل وی دا او چی بل ما شو پا کال کی سمرا لویگی نو پا میاش کی با غمر ترقی نبی علیہ السلام مبارک کولا او وجود ام طاقت منو وی دا نور رونو خویندو سر بیلو بکوله یا خوری و شیمای نمو دادا رضای خوری و دا بی بی حلیمه خپل لوروا نو یو ذلی نبی علیہ السلام بوتلی نو بی بی حلیمه وی چه دا ما پلکی دا نبی علیہ السلام دیر لوی قدرو زکا ما تا آغا برکتون معلومه دل ما کرا غلا فراخ شوا ز پا خیط مارشو ز ما بچی پا خیط مارشو ز ما ساروی دیر دل برکتون پا که پیدا شو نو ای چه زبا دیر لخپل و بچونه و می ده نبی علیه السلام دیر خیال ساته نیوزلی پا غرمه که زما دی لور شیما نبی علیه السلام استه و نزو پس باروتم که دا ما شوم ده پا ده تاو که ول استه ده دا عرب و نور لک تیزی دیر تیزی که دا ده ولی پا ده نور که استه لده نو ای چه از اغی زما لور شیما نبی علیه السلام را نیوله ده او را ولیه دا گوتی نی ام دومره عمر نوا دا گوتی نی نیولی دی وی ما اغی خپلی لور تا غصاو کلا که تا تا ما نوی چه دا ما شوم با دا نور نساتی تا ولی پا نور که پا غرمه که بار استری دی وی ما تاوی چه راش موری ناشنا تکی در تخیم اس اینگا دی وی دا بانده نور نلگی اوریاز پی دا پاس سی او چه دی کم خوازی دا اوریاز و سر روانی اغا سوری پی دا پاس سی راشو گورا دا دی نور دی او دا نور دا پاس پا دا سوری دی وی دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا ما شموالی برکتو نمالی دلید وی اوزل دو کالا چی مولا پیور کلل نوی ما دی راوست پلی مور بی بلا چی مور تی حوالا کوم وی علمی نو خو قانون بداو چی دو کالا با دی ما شم ساتا زیاد پر نه ساتا نوی چی می راوست نو پا مکم و کرمک وباوا تو آون بیماری وا نو ما تا مور تا میواله وی چه دا ما شم دی دا ما خونه لکیگی او مکه که و بعد نو که دی خوخی خیر دی مال پیسه منا کوا اجرت منا کوا دی بزا واپس بوزم وی مور امراته وی چه او دل تا و بعد آسی نو بیماری و تاو نلگی واپس بوزم وی دیر زیاد پی خوشان لشو نو بیامی بوتو نو دو کال را سر زیادی اماری تیر که سلور کال دی سر تیر کلی وی اوزل پا طوائف کی او میله لگی دلیوه نوی من اغا میلی تولالو دا جادوگر دا خپل جادوگری خکارا کئی که نا جادوگری پده میلو کیو سمی نوی در اغا میلی تا اغا جادوگر لگیا دا خپل کرتبون خکارا کئی وزا و تولالی او نبی علیہ السلام ما سر خواکی ولان لی وی دی که دا اغا جادوگر پا پیغمبر علیہ السلام نظر شو وی چی سنگی پی نظر شو وی دی جادوگر چگه کلی چی دا ما شو ملکه دا ختم که دا دی ماشوم دا وجه نبز مونگ دا پلار نی که دین ختمه گی علی دی ملکه وی ما نبی علیه السلام زن تر انیز دی که او جادوگر تا می غصاو که چه دا خدای دی بی خماسا زما بچه وجه نی تو خور انیز دی شه سو خوی زما زوی تر انیز دی شی و ماشوم لخدا چه لاس نوردی یرا وی زب پویشم برکتو نخو میلی دل او اتفاق دارو وی چی پا قافله که کل دروانو وی ما بیر سلام ما سره دی اغا زمان پیور کول دا مخ اخکارا شنو یا غوطا و قطر وی ما تیوی چرا دی ما شوم سنم دی وی ما و تیوی چرا دی محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم و در پلار سنم دی وی ما و تیوی خپل خاون نمواغشتا چه پلار دا دی والار دی او دی نوم دی حارس
او ما ته وی چې د مور سنم دی و ما ته وی چې د مور مو زمانه امنه دی و ما تاغه نجومی وی چې کړه دی ماشوم د پلار نوم عبد الله وی او دی وخت کې مل وی جام دینه وی او د مور نوم یې امنه وی دا اوس ما لاله وجم خو ته وی چې د پلار دی جام دی دی نوم دی حارث ولا او خو او تو ازی موریم او نمستا حلیمه دی نو داری پشک که دی واچولو وی ما وطوی چه ولی دی وجه وی داری ما شوم شکل داخل زمانی دا پیغمبر پشانده دی دا دا تندین داخل زمانی دا نبوت رانا روزی خدا آقا پا صفتونو که دادی کلی دی چه پلار بی دا پیدایش نمخ که وفات شوی او دا پلار نوم به عبدالله او دا مون نوم به آمنه نو دا دی پلی وقت که پشک که وانچولو وی میں چی شکر دی چی خپل نوم می وطا خوله دی او دا خپل پلار می وطا خوله دا خپل خاون می وطا خوله دی وی او زل زماغا خپل ما شومان درول اخوین دی پا من درالل وی ما تاوی چی موری اگا زمون قریشی رور خو چا عمل که وی بس پا ما حیبت راغی وی می چه داخل لانجا پیخه شو دو جمعان و کاهنان و یهودیان خود ده متعلق اطلاعات و خبری ورکی و مثلا پیخه شو وی می چه ولی وی چه علت مونگ لو بکولی او یوسو کسان رالن او چلی رو وسته و پسینکی ولی و تنبلی وی بس ما چه جور اکلی خاون تا میوی اے سریال راشا وی من نیم کل چه راشه مونگ تا زیو خواهن وی وی ما شومان را سرو وی غزل بوتلو وی چه ال تسین او رسید ام قتل وی نبی علیہ السلام دق سیک تنها والا ارده او شن گو شن اس سوک نشتا نپی ده وی نه سرشتا او نسر چلی چا کو داختا زر میو قتا او وی رو چت می که سینه پوری میو نیو او کورتا می راوست وی اریدم وی ما تا می خواهنوی چه دابا چه تا پیریان میریانو او یا چه تبل سشی باو دا غیب و سالم باو تا سادر گردی خدای ما بخواد جمعات که زمان برکار شروع دی نمتاسو تمام مخیو پاتر پلستری شروع دی نمتاسو دی اخلاص نمددو که خان تعاونو که وسر تکا ما تاسو تبیلو چه من آما چنده نگوارو او نه چه تر چنده وایو نه چه نگوارو بدا چه خدای پاک دا چا پلاس که دا کار کردی نداغین خدای پاک بدا انشاءالله دا کار اخلی بهر کیف وی شین گو شین ولارو کورتا می راوست چه می کورتا راوست و کل نبی علیه السلام یو پوٹی قلار شو نو ما تی تپوسو که بچه سه چلو وی راتوی چه موری نو اغی بی بی حلیمه تا بی موروی موری و دو سری رالل وی اغیو ابل نتپوس که چه دا لکتی اغواتوی هم دا لکتی وی زیونی ولم اوی چلی چا قینچانی چا کوان و سرو اغیر او استل اوی ما تاوی چه بچه مه ریگه تانا با خدای را دیو مت مشر و سردار چولی تسلی راکلا او دیده که دا دی سینه دا دی قوتینا تر دا دی نامه پور دا دی خیط پور دا زیرا لوشلو اوی زب پا دل نیم پیشوی او بیعز ما دا دی وجود نا نبی علیه السلام روستو دا قصه بیا کرده ده روز تو قصه که آخو کلا ما شم ده پویگی نه زما ده ده وجود نه زما دل رو وسته او زان سره ده زمزم و براولی وی حضور پاک بروز توی که ده زما ما شم والی که کم شق قصه در شوی سی نشته دل شوی وی وی چلی چاکوان و سامان طول ده جنتو او برا زمزم وی نوی زما دلی پیووینز او ده زل سرداسی پوته نه گوندیق وخوا وی اغیتیو شکولا اخوی گردولا وی اغیو ده بل توی که دا دا انسان دو سر دا شیب تان دا ناست جالی که دا تی ختم کو او بیا یو کاسا و که اغا دا سرو درو و او اغا دا علم و دا حکمت ندکا و اغا کاسه زما پا دی درک وروانو لا او زما رگو نپی دک شو او بیا و سر یو مهر و زما پا دل دا پاس اغا مهر لگو او بیا زما غا غوخ یو ذکر و لاسه پراخ که واپس تک شو دا سلور کرتا دا شق صدر شوه ده یو وقت بی بی حلیمه کرو نبی علیه السلام تقریبا دا سلور و کانو چه دا واقع پیخه
او بل دل دل سکال عمر تا چه نبی علیہ السلام او رسید ندا بیا شوی دا او بل دل چه نبی علیہ السلام تا کل نبوت ملاوی دا پا غار حرا کدا بیا شوی دا او بل دل چه نبی علیہ السلام مبارک کل معراج تا بر اسمانون تا ندا واقع بیا شوی دا سلور زل دا دا سینی اپریشن دا نبی علیہ السلام مبارک شوی دا بی بی حلیمه وی پیو یاری دا وی ماوی چی رباس او پا دین لک دا سم سلا دا چه تا پیریان دیو کسا شیره اسی نو آقای دی لک تا سکت نقصانو نرسی نو سلور کالا چه پورشو نمور لی راوست نمور تا میولوی طول قصاو کلا نمور یو خندل وی نا یاری گا ما ما دا دی ماشون دیر عجیبه حالات لی دلی دی زما دا دا پیریانو خبر ندا زما را دی بچی با دیر لوی شانی انشاءاللہ عزیز آقا بی بی حلیمه بیاس شوا نبی علیہ السلام مبارک چی مدینه منوره تا هجرتو که نو دا بیا مدینه منوره تا راغلی دا یو صحابی وی وی نبی علیہ السلام یو زل ناستو پسادر بانده نو یو بوده خزرالا نو پیغمبر علیہ السلام مبارک و تا دخپل زینه پاسی دا او غیر دا متونی ولو پخپل سادر بانده که نولا او دیر خواگی خبری و سرکوله او موری موری لفظ بیمتا بی چه خبر بیکوله نو موری موری نوی چه دا زنانه بیالالا نوی ما دا چانه تپوسو که چه دا خز سوکو چه نبی علیہ السلامی دون قدرو که پاسه دورتا و پسادره کینو لو مور مور ورتا وی وی اغیوی چه دا آغا خز دا چه نبی علیہ السلام لی پیور کلیدی بی بی حلیمه رضی اللہ تعالی عنہ او دا مدینه منوری چه کم قبرستان دا جنت البقی و تاوی پا غی که دفن دا غی که قبرم ده اغا خوری چه و شیما اچه کلا دا حنین و دا اتاس غزو شوا او قیدیان پا که گرفتار شو نو دام پا که گرفتار شوا نا پا زرگون و قیدیانو نو دی شیما صحابو تاوی چیز خستاسو دا پیغمبر خوری من نو نبی علیہ السلام تا چالوی ویسے پا دی قیدیانو کی او جنی دا او اگوی چیز استاسو دا پیغمبر خوری نو نبی علیہ السلام مبارک پوشو وی آواز که دی جنی تا ریوالے نو چی راوستا وی تزا ما سنگا خوری تزا ما دا خوروالے داوکے وی زمانم شیما دی او زه د بی بی حلیمی لوری ما او ماو تا پا ما شموالی دیر لوبی کردی او تا تا زه یو نخه خیم کتوی چی دا دروغ وی نو یو نخه در تا خیم وی سه نخه دا ناغی و تا لاس کارا که وی ماو تا لوبی کولی نو تما تا غصه شوی نو تا پا ما چک لگولی وی استا دا غاخونو نخه زما پا دی لاس تا دا پرتب نو دا حضور پاک مبارک تا ما شموالی را آیات شو سرو کیو کیو گرده ده صحابو تاوی دا خوزا ما رضای خورده نو که خوخی نو دا بازاده کو خوشی بیکو نو دا اغی دا برکت نشیما وی دا دمر بختوره که زما دا برکت نزما دا طول قوم وانا و لوی و خود قیدیان چی سمرو طول ازاد شو مور بی بی ابیا مدینه منوره تلاره دا حضور پاک بی بی آمنه سعدیه نو دخپل پلا دخپل خاون د قبر زیارت و ملاقات له نو ام ایمنم ورسره و دیوین زوا او نبی علیه السلامم ورسره اخو پیاده مزلی وی وقت پا پیرید لگید قافلت لنو دا پکلارا نو التی دخپل خاون عبدالله د قبر زیارتو که نو واپس رات لل پا قافلک نو مکی مکرمین بعد دی بدر سرخواکی او کلی دی علاقه دا ابوا و تا وی پاغ ابوا که ناجول شوا او پاغی که وفاتم شوا نو پا ابوا که او غرد یو غنده دا مالی دلی زور لطلی نو التا که دا نبی علیه السلام مبارک دا مور دا بی بی آمینه دا غی قبر ده نو نبی علیه السلام دا پلار نخو یتیم پیداو پیداویشی یتیم چی و تا وی او مور تقریبا دا غدا سلور و کالو بلکه لگو مره زیادو داغ وقت که مور وفات شوا نو ام ایمن زان سر بیا مکه مکرمه تراوست رونو دیکی سه حکمتو اتل خداوی که پلار ام جم دیوی و مور ام جم دیوی که دا یتیموالین دا دور پیڑو را غلینو
دیکھ دا اللہ یو حکمت دے. قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ پخبل فرمائے علم یجد کا یتیمان فآوا ویتما یتیم نوی منتلی تخو یتیم وی یتیم میں پیدا کرنے وی نو فآوا ما دلی او ٹکانا درکلا یو مأوا میں دلی درکلا تارو دا یتیم والی اڑو سکا دینا درکلی اڑو چا محسوس کلی نرچی دی یتیم دے لکا چی دا چا پلار وی نو پردی خلق آغا توجہ نور کئی او چی یتیمی نو خلق ولی را زیادہ توجہ ور کئی نو ما دا خپل نکا تربیت للا وست چی عبد المطلب دے اگر دی تربیتو کا نو دا عبد المطلب دا وفات نا پس دی تر تربیتو کا ابو طالب او دوارو دا لدا سی تربیتو کا جدا سی تربیت بس اگر دا خپل بچی منکی او جدکا عائلا فا اغنا اسم دیمنو نو ما غنی کلے ما دا لبلا مالو نظر کلے خو نبی علیہ السلام خو بساتلنا اخو بے ویشل او جدکا ضالا فا هدا دی صورت کی رازی دا شریعت علم دا سرنو شریعت نہ خبر نہ وی قران می درتا نازل کی شریعت نہ مراد قران دے رو رو می درتا قران نازل ہو نبی آور ترست وی اما الیتیم فلا تقهر وی پتا دے یتیم دا ور تیر سی ویل گران دے کاسان دے سخت دے نو کبل یتیم دل راشی گوری غصہ بوتا نہ کہ پتا تیر دا خبر دا اللہ دا اغا یتیم دا دور اغا حکمت بخبل ذکر کئی چه پتا دا یتیمانے دور تیر شوی دے نو دا نور یتیمانانو خیال ساتا گرانو کاسانو که دیر مالم یتیم ساری دولتمی خلقی خیالم ساتی خو پدر لکی چه دا اختر رز راشی نو دی پا یتیم سنگ تیرے گی بیا ارمان چه نن ار یو پلار خپل بچی لپیسے ور کئی او پسر وللا سیگ دیو بابا وطوئی که نن زمان بیرو ما بمت بابا ویلے زما پا سر بیم لا سناخ کلی او مالا بیم یو پینزو روپی دا اختر خورا کلی وی نو پتا دا یوتم دا یتیموالی زمانو دور تیر دے اگا سوچو کزانتا دا نورو یتیمانانو خیال بوساتے دا دی وجن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یتیم متعلق دیر زیاد ذکر کلی دے دا یتیم پا سر چچا لا سراخ کلی دا یتیم پسر دا رحم لا سراخ کو رب العالمین با دی انسان با دی رحم کئی او نبی علیہ السلام فرمائی چی چا دا یتیم کفالتو کو یو یتیم دا غی کفالت دا چی دا دوڑے دا جامع انتظام دا رنگی دا سکول دا رنگی دا دینی مدرسے خوچی پورا تربیت یو کلک دا خپل بی نو نبی علیہ السلام فرمائی ویزاو اغا سڑی با پا جنت کے دا سی یو گوت مبارک کے دا سکل دی دا یتیم کفل جدا آغا تربیت کئی آغا انا و کافر الیتیم وی ہاں کذا پا جنت کے بدق بسی ادا گوتے مبارکی دا سکر اللہ گون دے پاس لے پکے اس آتنا تکہ دا پیغمبر مرتبہ خوچا تنا او دا یتیم مال بنا خور قرآن شریف کے رازی اللذین یاکلون اموال الیتاما ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا و سیستم سائرا یتیم مال با پا ظلم نخوے او کلی یتیم مال دے پا ظلم با نیو خوانا نو خیٹے ترے دا جہنم اور وروا چھو اور ارے وجنا چې کوم سالی ملشي او یتیمانان بچی تی پات شي نو موږ وتا وې داس خاتون ولا متقسیم وې اس خاتون هغه یتیمانان دې خاص ملشو لال ختم شو دا مال خو د دنه نه دا خو دا یتیمانانو بچی غري دا یتیمانانو مال ما برباد وې دا دا غي مال دې پس خیراتونه مکوې اخو یتیمانان دې اخو نه پويږي نو پس خیرات کوا او مو پس د بدن پس پجون کو کنه ہاں کہ یو بالغ وی پکیوی نو بالغ دا خپل طرف نو پسی خیراتو نا کولی شی خدا یتیمانانو مال بنا خیرات کئی نا دا غی حق تی ظلم بہت سرا نکے و جدکا عائلا فا اغنا تم مال دا سرا نو ما غنی کلی نو کبل اما سائل فلا تنہر کبل فقیر راشی و سوال دا نکی گواری وی نراتی خان پتا دا دا ورتیل او جدا کدوالا فہدا قرآن در سرنو ما دا قرآن لوی نعمت تل در کر نو اما بنیمت ربک فحدث دا اللہ دا لوی نعمت چی قرآن دا اس بلتا و نصان دا ردی شکریہ شو بلکی دنیا تا اللہ خی چی اغ انسان چی پلار پیدائش نمخ کی وفات او مور پا معشوم والی کی وفات تا چی زغ والم دا غن داسی شخصیت جورول شم چی تر قیامت پوری دا کربونو اربونو خلق و مقتدہ و رحنما بی نازکول شم خدای پاکی خلقو تا خائی نور حکمتو نم پکی دی باہر کے تربیت نکو کو او دیر ناشنا طریقے سر تربیت پہ کاؤ یوزل استرگی خوبوی
سیرت ابن حشام کشتا چسترگی خود وی عبد المطلب صاحب وی وی پا عربو کی او دمگر و کاهنو وی اغلم بوتو چی زمان دا یتیم بچی ری استرگی خود دی دوائن دم واچوا او عجیبو ایداوا چی اغا کاهن تا می ور دباو ننراواتو ور می دباو او دا نبی هم دا استرگی کلکی خود وی ننراواتو وی دی که زلزلشوا وی چی او جلقوشو وی اغا کاهن پا یو مند دروازه کلو کلو بار رو گواتو وی ما و تاوی وی ما تا خود دی خپل نوسی برکت معلومو وی ما و تاوی چه زلزله دا ایمه چه زلزله با یاوی آنی و زمار دی بچی شان ما تا معلوم دی دی سترگی خوب گینو ما و لطر استی و دور می دباو تا نراواتی نو خدای در بان جلق را وستا و پخپل اول را وستی وی چه دا تکی می وی او اغا زمار دی نوسی تاو قتل چه سچل دی پی وی ما و تاوی چه سترگی خوب دی وی چه دارو خود سر اخپل پراتی دی ایمه چه سدارو دی وی ده حضور پاک ده خلی مبارک نیلال رو استه او ده نبی علیه السلام پسترگی پور اکڑه وی زوش بٹی کی وی قپا قصات استرگی ٹک شوی چه ده معشوم خلکی دارو پراته دی لاری ده لاری او ده حقیقتم دی حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر که یو قلا وڑی را سخت وا دیر قلاگان فتح شو ده قلا نفتح که ده نو نبی علیہ السلام مبارک د شپې نه وې وی سار له بدا قلا الله د هغه چا په لاس فتح کوي چې د هغه سره به د خدای مینه وي او د ده به خدای سره مینه وي جنډه به هغه له ورکوم سار وختي نو صحابه وی موږ ټول د نبی علیہ السلام مخکې تیریدو چې ما له به جنډه راکړي بل وی ما له به راکړي بل وی ما له به راکړي ځکه چې دا هغه په لاس به فتم کیږي او ده سره به د خدای مینه وي او د ده به خدای سره مینه وي دا صفت بچا کی نو چه یا آر یو تیره ده چه ما تبا وازو کی وی نبی علیہ السلام وازو که چه این علی ابن ابی طالب علی سشو بابو طالب زوی ای موی چه سیب سترگی خوگ دی وی ورش ایواز که واتا نو علی سیب امراو گختا نو چه راو گختا حضرت علی سیب فرمایوی دا ما آشو بچشمو سرگو نمی دا اوخ که بیدلی او سترگی می تک سره وی نبی علیہ السلام مبارک علی سرگی دم کلی او لال مبارکی پیر علی تکلی وی تک تاک شوی وی جنده راک لچه ورزد خدای پاک داغ پلاس پتر آوستا او یادا هجرت پا موقع حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چه مارو چی چه نو نبی علیہ السلام پلی لان مبارک دا غزه نتاو کلی نو ٹک نشو پاسال ٹک شو برابر شو یادا سی نو دیر واقعات شتا که حضور پاک پا پی دم چو او دم سر بیدا خلینا ور تنره نره لالو تو کلی نو خدای با پک پی شفا ور کولا مسترگی ٹک ٹاک شد یو ذل باران نکیده نو عربو عبد المطلب لرالل چه تده دی بیت اللہ مشره و ده زمزم ده و بوم مشره نو تراشه سا چلو که باران نکیده چه خدای تسوالو کو نابو طالب سوی او ده گما سر انتظام شتا کنه نو نبی علیه السلام مبارک روزد دیخو معشوم ابو طالب سوی ساتا وی دا معشوم اللہ دیر برکتی دی خدای را دی معشوم پا دی سپین مخ دن سوال کو چی پا منگ بارانو کا وی او ریز رالا و گلاز گلازو شو او پاسات باندی بارانو شو و ابیزو یستسق الغمامو بی وجهه بخاری کے رازی و ابیزو یستسق الغمامو بی وجهه سمال الیتاما عصمت للارامل وی اس خشتخ کل سپین مخ ری او ای خلق چی باران غواری دی پا دی مخ باران غواری پا معشوم والی کے وی خدای پاک بارانو کا باہر کے افسر نور حالات ام دی انشاءاللہ مقوین و آئند جمعہ کے بدر تا بیان کرو نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت مبارک دامیاش دے رو منگ با پدے کے سکو نو دے میاش کے صدا سے خاص اعمال نشتا چھے منگ دے اغایو خاص عملو اس دا سے خاص عمل نشتا کسو خیرات کی دی میاش کی مکولی شو بلے کی مکولی شو دا خیرات دا پارا سے ضرور دے و دا میاش سے تخصیص نشتا خود دی وقت کی خلقو تا لکا سری پلار مری او کال پس اگا دا کلیز اگا روز را شی نو خلقو تا دا پلار اگا روز را یاد شی چی پدی روز میں پلار مرو پدی میاش کی نو خلق خیراتو کی نو پدی وجہ پدی میاش کی دا نبی علیہ السلام حالات خلقو ترا مخی چی علماء بیان کی خلقو تا پتاو لگی نو یرا راشه دا میاشت او بل میاشت دا برکت میاشتم دنو نو راشه میاشتم دا برکت تا او دا نبی علیہ السلام مبارک دا وفاتم دا نو خیرات بپکیو کن.
نور خاص رس په شریعت کې دا حکم نشته چې پدیر وځو پدی میاش کې خیرات کوي پدیر کې مکوي بل درود شریف لګیات لستل پکار دي په نبی رسول الله مبارک بل رونو مونږ په پدی میاش کې د پیغمبر علی السلام په پیدائش د خوشاله اظهار کوو بالکل به د خوشاله اظهار کوو مون په دې ډېر خوشاله یو الحمدلله چې مونږ له خدای دومره عظیم پیغمبر راګړو او مونږ یې دا امتیان پیدا کړی او دا نبی علیہ السلام په پیدایش خوشحالی عبادت دی ګوره الله پې خوشحالیږي خو په هغه طریقه به کوو چې د شریعت د دایرې نه پکې بارو نه ځو په هغه طریقه به کوو څنګه چې صحابه وکړي دي او څنګه تابعین وکړي دي او زمونږ څنګه ائمه او حضرات وکړي دي نو دا بعضې خلک کوي داسې په دې پنجاب کې خلک دا زمونږ وطن خو لا ګزاره کوي زه پروس کال تلی وم پنجاب ته نو هلته کې د شپې را روان وو یو ځای کې وم دروازې وې نو صاحب چې هلته مې وکتل چراغان دي او بلفونه دي او څه لوی نخرې پخرې دي ما ته یېره وه خبره داسې نخرې دي چې دا دیوالونه نه او دا دوکانونه او دا بلډنګونه د دې بلفونو ډک دي او شپه د شپې خو دوکانونه هلته کولوی مې بند مې ښځې دي او نار دي او کیرونه دي او پی دي او شربتونه دي ما هغه ډرایور نه تپوس وکړو چا چې په لاره به وتلم مې دا څه شی دی وی آپ کو پته نه یي مې ولې عید میلاد النبی ی نه دا خو عید میلاد النبی دی که نه مې مونږ نه کوې کم بختیانو روژه نه نیسي او دا چراغان کوې او پنجابي ته چا ویله که وی دا غلې دا وی دا مونږ ولې نه کوې وی دا جنوری پروری کې په دې په دې کې به دې پلار راله اودس کوي او دا پال جمعې کې به جمعه تر پلار دي بیا او روژه به یې نه نیوله لکه روژه ولې نه نیسي وی پټان جانې روزه جانې پښتون پیشه او روژه پیشه او چې روژه ماتې به شو روژه به یې نمونږ به یې نه کوو چې روژه ماتې به شو نو خپې به یې مخکې پیکوړو ته راته وکړی وې لکه وي ظالم وي روژه هم نه نیسي او مونځ هم نه کوي او پیکوړو کبابو ته نه مخکې نه خپې ته وکړی دي وی څه کافر ده ته ښکارم روژه به هم نه ماتوم نو هغې نه مونځ کوي نه روژې نیسي خو یو څیز دی دا نه کوي او بس دغه کیرونه میرونه په دا شپه کې پاخه کې او بې ستري او بې پردګي په کېو کې خنېنه او په دې به م خدای بخي یاد وساتې زما رونو بخنه او خدای ته نزدېکت دا د نبی علیه السلام د سنتو په تابعداره کې ده حضور پاک دې له دنیا ته تشریف نه دی راوړی چې خلکو ته وایي زما په پیدایش خوشحالي وکړي او مونځ کوي مروجي نیسي او د سنتو تابعداري م کوي الله یطیع الله و اطیع الرسول د خدای او د رسول تابعداري م کوي نو زمونږ جنت په دې کې دی د الله خوشحالي په دې کې ده چې ته د پیغمبر علیه السلام مبارک سیرت وورې او هغه سې لکم فی رسول الله اسوه حسنه ستا دپاره نیکه نمونه چې د هغه په شان نمونه لانله جوړه کړي او که ستا شکل او ستا نمونه او ستا جامه او ستا کردار او ستا ولاړه او ناسته هر څه د انګریز په شانتې وي او صرف وایي چې د نبی علیه السلام په پیدایش به زه چراغان هم کوم او جلوس به م باسم او خوشحالي به م کوم او لاسونه به م پړقوم او چغې به م پکې وام نو په دې نه خلاصېږي په دې مخه په دې هم خوشحالېږم ما داسې هغه ځان له زړه په زور خوشحالي راوستل دي اصل جنت او اصل د خدای پاک ته نزدېکت او جنت حاصلول د نبی علیه السلام په کردار خپلولو ده د نبی علیه السلام مبارک په سنتو عمل کې ده او چې نبی علیه السلام د کوم څیز نه منع کړي وو چې د هغې نه مونږ ځان وساتو نو دا ما سیرت په دې بنیاد روان که چې یو خو ته پته مو لګي چې نبی علیه السلام څوک وو مونږ شیخ صاحب یو ځل خبره کوله هغه وی یو ځل د لاهور کې چېرته دا مخکې د مانې د غالبا چې د 1934-35 خبرې به یې غالبا هغه زمانه کې چېرته پرچوه د جرنالیزم په هغې کې یو سوال راغلی وو نو هغې کې دا سوال راغلی چې د نبی علیه السلام متعلق په هغې یو نوټ ولیکې د هغه په سیرت باندې نو بیا هغه پرچا چې داسې جوابات خلکو لیکلي وو چې هغه بیا په اخباراتو پې کالمې لیکلی وې نو چا پکې لیکلي وو چې دا په کشمیر کې پیدا شوی دی چا لیکلي وو چې په مکه مکرمه کې یو مالداره کورنۍ کې پیدا شوی دی چا لیکلي وو چې مکه مکرمه کې یو سیټ کره پیدا شو لسم تعلیم یې په مکه کې حاصل کړ او اعلی تعلیم دپاره اکسفورډ یونیورسټی ته تللی دی دا زمونږ د خپل پیغمبر تاریخ دی او هغوی به وي په مدینه منوره کې یو بارفلا وکیل و او د پازاری مان سره و وی ما نه تپوسو که خوا که ناستو چه بچه سکه بچه زخور چار سده مدل تکیل محاصلو وی ما تاوی چه خلق سپومه تاو خطل او تزلی یاده وی ما تاوی چه کاکا جی اغا سپومه می تا تا پریخه ده زبا هم داده پیغمبر زاله یادو متو پیش و سپومه ده پیش وی بیا ما تاوی یرا رواره و تپوس تنکوم
چې دا نبی علیہ السلام د اکبر پاچا زمانه کې تیر شوی دی، دا پته چاته نه لګي چې دا اکبر پاچا او چې دا پیغمبر علیہ السلام. نو ورو د خپل پیغمبر تاریخ نه ځان خبر کړي. اغه قوم بهترین قوم دی چې کم قوم خپل مشر یېر نه کړ، او بیا د پیغمبر علیہ السلام مبارک اون دی مشر، خپل مشر او خپل زور تاریخ چا یېر کړ، دا لاندې قوم دی، دا پریوته قوم دی. زمون خپکیږه مخ په نصاب تعلیم ډیر ګنده روان دی. زمون په نصاب تعلیم کې د نبی علیہ السلام شان له هغه حیثیت نه دی ورکړی شوی کوم چې پکار دی. دا د اغیار و سوچ و فکر دی. یعنی زمون دا د اردو و دا تاریخ په دې کتابونو کې اردو زده کې یا انګریزی زده کې، نو دا خود یو فرضی قصه چه دا مضمون نگار لیکی دا اردو پا کتابونو که، نو دا اردو خود دا پیغمبر علیہ السلام مبارک پا سیرت کم زکی دیشی کنه. دا حضور پاک سیرت دا سه لغات پا که روه چه معشوم پی پویشی کنه، اغ لغات پا که زدکی. یا پا دا بل تاریخ سکت جغرافی تا ضرورت تا چه دا خپل ملک تا حالات و دا خبر شه، لیکن تاریخ که سکون پا مغلیه دور و پا بل دور و پا بل ماله سفیده دا پا آغی که صحابه کرام و دور دی ولی زده نکم، او پا آغی که دا پیغمبر علیه السلام زمانه دی ولی زده نکم. نو دا منگ دا مضمونون تا دوی توجه ندور کرده که دا منگ دا مسلمان قوم دا خپل پیغمبر دا تاریخ و دا سیرت دا غافل و نا خبر پاتش. نا اللہ دی منگ دا نبی علیه السلام پا نقش قدم تل نصیب و گردو لگی. رب العالمین دا منگ دا پیغمبر علیه السلام مبارک تابیدار جوڑ کی، او دا آغی اسوه حسنه دی خدای دا منگ نصیب و گردو لگی، او دا آغی سر دیم خدای پا جنت که مرگرتیا نصیب کی، او دا آغی دا مبارک لاس دا حوض کوثر و بده اللہ زمون نصیب و گردو لگی. خدای دا شیطان دا نقش قدم نو ساتی، اللہ دا فتنو مصیبتو نو افتو نو پامن کیو ساتی. زمون دلتا که دا احسان جیسے بے احسان استاد زیب دی خور والا وفات شیو، آغی تم دو که رب العالمین مغفرت نصیب کی، دا آخرت پی سفر اللہ دا روخانتیا کی، او محمد زمان زمون زی بدرخیلو نیم شادی رو رفات شو، غیتم دو که تلی مغفرت نصیب کی، او تاکلو که دا مشتاق سب دیکور والا وفات شوی زمون دا لالا جلور و غیتم دو که خدای پاک مغفرت نصیب کی. نور سمر مردگان وفات اللہ دی طولو بخی، او اللہ دی زمون گا چه کم مریضان دی پا کورونو کی پاس پتالونو که اللہ دی طول شفاور کی، اللہ تا زمون دا رازی شه. خدای زن قدن وقتیم پخلی دا کلمه نصیب کی، لا اله الا اللہ محمد رسول. سورت پادشی نور خاتون پس بالکل امام محمد سے قول دی مفتا بھی دن ور خطون پس تیرا سنت بیو کی. یو زنانا خاون مر شو اغا پریس کی وی، نو اغا زنانا پا پردک دزوی پا جنج جنج باندی بندی، دا با عدت پا خپل کور کی تیرے دا خوشحالے جامع دا سے، او دا سے دا خوشحالے دا سے خوشبویں پوری کول، او لفتے کی مفتے کی پوری کول، دا گناہ دا ٹولا دا کور کے مشکلات تی، اللہ دی مشکلات پا خیر بدل کی. ابا کای ویتر قضاشت لري مومن چې ګناه کوي نو دا غنه ایمان اوچتیږي او دوباره پکې بیا اخبار دا داسې دا یو حدیث پاک کې راځي چې څوک په ګناه کې مبتلا شي نو ایمان ته اوچت شي. علما لیکي چې د دې نه مراد د ایمان هغه نخه ده، دغه وخت کې دی مومن دی، دی وقت دی مومن دی، خو کامل مومن ندی، دی ایمان اگر کمال تی پورتا شو، یا دی ایمان چی کم رانا دی اگر رانا دی ایمان دی نپورتا شو، ایده تاویل پکی کئی نا اخبار کسو گوری نو دی ایمان تی ندی بلی سکی. ما توی دی گیری ساتل و دیر شوق تی و دی خزن مجبوری ما اغا اجازت نه ناکید، او یو عالم وی چه ایک خضا خوشالول واجب دی، نو سنت و پری خودو دا پارا واجب نو گیرا نشم ذات لی. اے خبر راسه دا، خبر راسه دا چه دا دا گیر پا مسئله که خوطر کماندر سیب خوشال ساته، کماندر سیب خود دا گیر مسئله که خوشال ساته، خود دنیا مسئله که دن چه تا خوشال ساته لی دو کده یوازی پا گیر گیر خوشال ساته لی. نبی علیہ السلام فرمائی حدیث کے راضی، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، بسر بستا دیر خبر حل شی، یو خواد اللہ تعالی او بل خواد مخلوق، دو خبر را لی، نو دا اللہ دا تابیدار پا مسئلہ کی با دا مخلوق تابیداری نکے، اللہ مخ کے دے
مخلوق رست دی نو دا خذ حقوق پورا کوا لیکن دی خواد اللہ حق دا خذ دا حق نبی امخ کرے دا خذ پا پدی که سخت قسمه تا بیراری نکی او کماندر سے پوی که کرن وی سار اکثر او دیما او مندر نقضا کی گی دا پا اوزر که رازی کنن دا ایس اوزر که نرازی لیر او دش پلا خو وقتی پاسا که دری گنتی خوبو کم دا صحت دا پار دا کافی دی درانو محترم و اوریدون کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 532 نمبر کیسٹ دک شو پدری کے تاسو دا حضور علیہ الصلات و السلام دا ولادت با سعادت بیان مورد دا بتاسو تا پیخور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی جی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریبا ہم تاسو تا دی دکان نا تر لاسکی دیشی تیلیفون نمبر دے 255-29-12 سپیشل فرمائش دا مارکی